سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل وسلم على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تدین مخک اللہ پاک د حرمت احکامات بیان کړ چې کوم سيزونه ښکارا حرام دي اغا دا غینه بعضی سيزونه الله ذکر کړو چې هغه وینا بدون کې مرداره خنزیر او چې د الله نه علاوه په د بل چانو ماغشتي شي. او بیا الله رب العزت فرمایل چې کدا یو وخت د مکه په انسان راشي چې دی د لوګي مري او د ته حرام خوراک ملاویږي نو دی به دومره خوراک کوي چې دی په د مرګ نه بچ. نن درس کې دا خبره فرمای چې کم خلق اغي احکامات پټي او په احکاماتو کې په تبدیلی باندې رشوتونو پیسې اخلي. الله فرمای چې دغه خلق چې دی اصل کې په خپلو ګېډو کې د جهنم اور ورچوي. ظاهري خو په دې ډېر خوشحالیږي ډېر په اسانه باندې چې دینو پیسې پیدا کوي د حرامو، خو د دې یو وخت شته په حرامو مړېدل نشته، د دنیا باندې مړېدل نشته. او کامیاب هغه انسان دی چې د صبر وکړي چې د سره سدي بس پدې باندې چې دا ډیر شي دی بس دې کامیاب شو. الله فرمایي چې نه به سره زه د رحمت خبره وکم او یو دردناک عذاب مې ولا ساتلې. او دا کار ځکه دا خلک کوي چې دی گمراهي واغشته د سبب بدل کې د هدایت په بدل کې الله ورته هدایت رولېږي، انبیاء کرام یې رولېږل، نو هغه پرېښود د هغې مقابله کې ګمراهي واغشته او بخنه پرېښود نو عذاب یې واغشته. الله وی د خدای په اور باندې چې کوم الله اور بل کړ دی په هغې دی صبر کوي، په هغې دی ښه خوشحاله دي چې زه بس ښه په خوشحالۍ باندې دغه طرف ته روان دي. او بیا اخر آیاتونو کې الله فرمایي چې کوم خلک هغې د الله په کتاب کې او د الله په دین کې اختلافات ساتي نو کدی هر څونه ځان ته دیندار وایي او پوه وایي خو الله وایي د دې د حق سره اړو تعلق نشته، دی د حق نه ډېر لرې دي، دی حق پېژنیم نه. چې کوم خلک په حق خبرو کې اختلاف کوي اگر چې ځان ته به دي چې کوم دی نو پویا او سمجدار وایي. نو نن درس خلاصه بس دا ده چې د الله دین چې کوم دی هغه پټول نه دی پکار. فقهای کرام فرمای چې ضروریات دین د دین د پاره چې کومې خبرې ضروری دي لکه زمونږ دا مرګري اکثر دا خبره کوي کنه چې دونه علم په هر چا فرض دی چې هغه په 40 غنټې زندگی تیرول شي. نه دا مدارسو کې چې کوم پړاویږي دا ګوره د 40 غنټو هغه دی سلګ لګ پکې زیات ته. نو کم از کم د فقه مسله دا د محترمو چې یو انسان بالغ شو او د باندې منس فرض شو بلوغ ته ورسېد نو لومبې خو به د بلوغ مسلې زده کوي
چې یاره یو انسان بالغ شي د باندې د خدای طرفه څه احکامات لازم شو د دې نه به ځان خبرې. دویم دا چې مونځ پې فرض شو نو د مونځ مسلې زده کول ولا هم فرض شو. دی به د ضروري مسایلو نه خامخا ځان خبرې که نه خبرې دی ګناهګار دی. روژه پې فرض شوه د روژې مسلې به زده کوي. زکات پې فرض شو د زکات مسلې زده کول پې فرض شو. حج او عمرې له روان دی د هغې مسایل به زده کوي. جهاد له روان دی د هغې مسایل به زده کوي. سیاست کوي نو د شرعي سیاست د مسایلو نه مزان خبرې چې ماله څه قسم سیاست پکار دی. قرآن او حدیث کم سیاست ته ټیک ویلی دی. تجارت کوي د تجارت مسایل زده کول پې فرض دي. نن سبا تاسو وګورئ لومبې زه ورپسې بل آیا په دې اصول باندې موږ روان یو؟ بالکل نه. یو سړی هغه د عمر 60-70 سال ته ورسېد هغه ته د مونځ یو مسله هم نه ورځي. هغه د اودس د مسایلو نه دی خبر، هغه د غسل د مسایلو نه دی خبر، هغه فرض واجباتو نه دی خبر. بس په هغه نورو ته یو نقشه کتلې ده چې داسې خلک ودرېږي او داسې ښکته کېږي او داسې سجدې له ځي، بس دغه کافي دي. او هغه د نیانې چې کم دی په ماشومالي باندې بس د مونځ سبق زده کړی دی او خبره خلاص. یا په دې چل خو نه کېږي که نن ما سکول کې په دې موضوع باندې تقریر کو چې څه د هغې ته زه دا مسایل بیانوم. نو پای کې د روژې ذکر راغی. نو ما وی د روژه کې د یوې خبرې ګورې احتیاط وکړئ. مې عام خلک په دې بې احتیاطۍ کې مبتلا دي. پېشمني وکړي نو چې لرې ځای کې بانګونه شروع شي، هلکه وي بانګونه شروع شو صاحب هله اوبوس کې بانګونه شروع شو. وایي نو چې اوبه دې اوس کرې نو تا خو د سار په بانګ باندې روژه ماته کړه، خبره خلاصه شو. څومره یقین وکړه د نیمې نه سوا هلکانو راته دا خبره وکړه ویره چې موږ خو کور کې هم دغه چل کوو چې لرې ځای کې بانګونه شروع شي نو وي زر زر ټول اوبوس کړي. د سار په بانګ یې روژه ماته کړه او ټوله ورځ یې ځان باندې چې کوم دی هسې ناره تېره کړه، هسې په ځان لوږه تېره کړه. هندو ستړی خدای ناراضه هغه قصه ده. هېڅ هم ونه شو. نو دا ولې چې د دې مسایلو نه خلک خبر نه، اهمیت چې کم دی خبر نه دی. د دې خبرې احتیاط پکار دی. چېرې زه دونه ځان ته زه نیک ویم، دونه پرهیزګاره ویم، زه حج د روان یم، زه په دا راته پته ده چې حج به فاسد کېږي په څه باندې، کم احکامات زما دپاره ضروري دي، کم نه دي ضروري، په کم زما حج خرابېږي، په کم رمانې دم لازمیږي. سوال نه پیدا کېږي. په صحیح طریقې سره چې یو سړی حج کوي که نه، زنګ بابایي صاحب به وي چې 2 میاشتې مخکې دې ټریننګ وکړي. یو خو ټریننګ دغه دی چې دا هلته دغه کې ښیي، دغه هم ضروري دی چې داسې به طواف که داسې به دا، خو نور د ضروري مسایلو نه به هم ځان خبره. دا د دین د لوازماتو نه دي. نو محدث صاحب فرمایي وی که یو انسان باندې کمې خبرې زده کول فرض شوي دي او دی هغه نه زده کوي او نه پوره کوي، هم دی چې کم دی وي په پټولو د احکاماتو کې راځي، په دې زمره کې دی هم راځي، وی دی په دې ګناه کې شامل دی. یو سړی نکاح کوي، دی به د نکاح مسلې نه زده کوي، دی به د طلاق مسلې نه زده کوي، که نه به دغسې چې کم دی نو زندګي به تېروي. دا نقصان هم ټول دغه ځای کې دی چې دی غریب ته پته نشته. پخوا به علماو تپوسونه کوله، بلکې بعضې وخت کې به وي د پخوانو علماو چې چا له نکاح تړل هغه ته به یې شابه آمنت بالله ووایه، ایمان مفصل ایمان مجمل. اوس خو که مونږ چاته وویل بیا به راباندې نکاح نه تړي، چې بل ځای نه به راولو دا غوسه چې خلکو نه آمنت بالله ور یو مال راځي څه. نو هغه پخواني علماو دې کې حکمت و، دا ډېر ښه عمل و. دې کې حکمت دا و چې عام خلک په خبرو کې احتیاط نه کوي. ناغي وی اس نه خدای مکه د نه زندګۍ کې چې ته داسې خبره ختلی چې په هغې باندې دی د ایمان نه خلاص شوي او د تاړو پته نه ناغي به دغه ټایم کې ور باندې کلمه مو وي، کلمه شهادت به مو وي، آمنت بالله به مو وي، چې بالکل د ایمان صفا سوتره شي. ځکه چې نکاح خو د مسلمان لپاره ده که نه. ناغي به احتیاطاً دا کار وکړه، دا مسله نه ده. هغه خلک محتاط نه دي وجې نه چې دی نو داسې بې پروایه سره جون تیرول نه دی پکار چې بس زه خو بس مسلمانی ده بس تیریږي، نور د هیڅ نه زه خبر نه یم د دې د سبا بیګانه. نو نن درس کې تقریبا دغه یو تعلیم موږ له راکوي. ان الذین بشک هغه کسان
یکتمونا چې هغوی پټوي ما هغه احکامات انزل الله چې نازل کړي دي الله پاک من الکتاب د کتاب نه، چې د کتاب نه پرانا کې کوم احکامات نازل شوي دا پټوي. نو څنګه چې تاسو ته ما ووایي چې کوم سړي باندې سونه ضروریات او ضروری فرض مسائل نه د په ذمه لازم دي او دی یې نه زده کوي نو وي دیم په دغه زمره کې راځي چې قصدن مدني نه زده کوي دی د خدای احکامات پټي ځان په بې پروا کوي وي دی هم په دغه زمره کې راځي. ویشترون او دی اخلی به په دې باندې ثمنا قلیلا بیه سپکا په دې دین باندې پیسې اخلي بیه سپکا. نو دا دې ثمنا قلیلا خو ما ډېر پیرې وضاحتونه کړي دي چې دې کې دا نه راځي چې چا ختم وکړو بای دا ګورې بس هلکه پیسې مه ورکوئ یا پې ډوډۍ مه خوروئ چای پې مه څکوئ ځکه چې دا خو په قرآن باندې اغشتلي دي. نه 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 دا ګورې دا خو تا د قرآن عزت وکړو چې دغسې د اوچې شونډې رخصت که دا خورې د قرآن بېادبي وکړه ښه پوره خرچ پې وکړه پیسې هم مله ورکړه ډوډۍ هم پې وخوره چای هم پې وڅکه بسکټ هم پې وخوره ثمنا قلیلا کې دا نه راځي. اخو باقي چې کوم دی په احکاماتو باندې رشوتونه اغشته د خدای احکامات چې څوک بدلی د خدای په احکاماتو باندې رشوتونه اخلي مسائل بدلی نو دقه لوی نقصان دی چې د مالدار دپاره یو حکم او د غریب دپاره بل حکم په دین کې دغه نقصان کوي دا لوی تبعی د لوی نقصان دی. اولئک دا کسان چې دي ما یأکلون نه ډکوي دوی ناچوي دوی فی بطونهم په ګیډو خپلو کې الا النار مگر صرف اور د جهنم ډکوي چې په ناجیز او ناروا کوم رشوتونه خوري حرام خوري دا دی اصل کې په خپل ګیډو کې د جهنم اور ورچي. ولا یکلمهم الله زمونږ امام صاحب رحمت الله علیه یو سړي باندې قرض و داسې دی غرمه کې ګرمي وډېره سړي پسې قرض لاړه نو ور هغه ته وډه بس زر دی خوا شو په نور باندې ودرېده چا ورته وي صاحب د کور دی دیوال ته سوري ته ودرېږه که نه وینه په دې سړي باندې زما قرض دی نو وي د قرضداري د نه فایده اخیستل چې کوم دي دا سود کې راځي نو وي زه یم هسې نه چې ته دا دغه فایده کې شامل نه شي نو په دې وجه زه دې خوا ولاړم. نو اوس د هغه د کور د دیوال سوري ته ودرېدل څه منع نه وه خو امام صاحب خو چونکې د تمامې دنیا امام وکنه د هغې عمل خو د ټولې دنیا دپاره چې کوم دی یو نمونه وه نو هغې دونه احتیاط کوه. ولا یکلمهم الله او نه به دی سره خبرې وکړي الله یوم القیامت د قیامت پر ورځ ولا یزکیهم او نه به پاک کړي دوی لره د عذابونه ولهم عذاب علیم مقرر د دې دپاره عذاب دردناک عذاب بله موږ ساته. نو اوس دې وګوري خلک چې کم نن سبا خو یقین وکړه چې کم دفتر ته ځې او کم ځای ته ځې نو د کور نه مړومبې دا سوچ کوې چې زه به رشوت چاله ورکوم او په کومه طریقه به یې وررسوم لومبې سوچ به دا کې د خپل کار سوچ به رستو کې یقین وکړه دا مونږ خو هم داسې لږ لږ دی دفاترو سره روزګار دی حیران بس زه چې اول سر کې نوکر شم نو بس تنخوا مې نه کمپیوټر کېده ځه او راځه او زمونږ چې کوم بابو و نو بس هغه داسې و چې بلکل بس د په لمن یې مونځ کېده ډېر ښکلې مزېدار برېت یې خریلي وو ښکلې مزېدار ګیرې وه تکې سپینې جامې سپین پټکې تسبیح به ورسره اکثر پټکې نو سپینه ټوپۍ بعضې وخت کې به ورسره تسبیح هم په لاس کې وي ډېر بلکل تا وي چې فرشته ده او بس نن پکې دا کار دی نن دا کار دی یاره دونه یې وکړولم زما هغه ټایم کې رستم کې ډیوټي وتلم راتلم اخر کې هغه ماسټر ته مې یاره دې سړي خو زه ډېر وکړولم چې دا بس کېږي ما ته وایي زه سبا به ورپسې زه لاړ شم چې هغه راغی نو ما ورته ویل چې ته ولې زمونږ دا مولانا صاحب نه وي د دونه یې کړی یاره وي هغه اډو په ډډه باندې نه وړي هغه اډو په ډډه نو ما ورته ویل چې هغه په ډډه ځکه نه وړي چې هغه نه وي د هغه له چل نه ورځي ته په ډډه واړوه که نه ته ورته ووایه که نه نو ما ته ویل مولانا صاحب بس 500 روپۍ رانه واخېستې سړي مې 600 به دې ورکړی وي خو مې زه یې خو دونه وکړولم چې د حد نصیب نو دغه حال دی که نو حیران خپل حق خپل جایز حق چې اخلي سوال نه پیدا کېږي چې هغه تعالی درکړي. داسې یو بل دغه د دې تماچې لایسنس مې کوم موږ ته سرکاري لایسنس فری دی د پاکستان بس عام زه نه ویوم بس ځه نه خو چې په کال کې موږ لس لایسنسونه کوو دا چل دی هغه چې خدای پاکه دا خو زما حق دی
اې ماستر ماته پرې د مولوي صاحب بس تاسو ورستړی کې پرې هغه ولې 300 روپیا ورکړي لسنس یې را پسې سکول ته وروړي والا مولوي صاحب تا کار وشو نو مې دا خو زما خپل حق دی ظالمانو دا بس کی پاکستان کې دغه حال دغه حال لومبي به د رشوت سوچ کې خو بس الله دې زمونږ په حال رحم وکړي د نبی علیہ السلام دا دغه چې کم دی بس دا مونږ یې کړی ده خو دومره ده چې علماو بیا دا یو خبره کړې ده چې په هغې خپل له تسلي ورکړو چې یاره د خپل حق اغشتو دپاره دی چاله څه ورکړو نو ګناهګار پې هغه دی چې ستا خپل حق دی او داسې حق دی چې د بل انسان حق پې نه ضایع کېږي بل انسان سره ستا په دې رشوت او سپارش باندې هغه ته څه تکلیف څه ظلم یا بل ته نقصان نه رسي صرف ته خپل جایز حق اخلي او هغه تعالی نه درکړي او د هغې دپاره دی چاله څه ورکړه نو دې دپاره چې کوم نه وي هغه مجرم دی ته پې مجرم نه ته پې ګناهګار نه بهرحال نه الله دې زموږ د ټولو اصلاح وکړي نو دا څونه صح احکامات دي خو چې دې نه یو سړی خبر شي که نه الله وایي په ګېډو کې د جهنم اور ورچوي نه به ورسره زه خبرې د رحمت او مهربانۍ وکړم او دردناک عذاب مې وله ساتل اولئک الذین دا هغه کسان دي اشتروا الضلالة چې اغوښتې دي ګمراهي بالهدا په بدله د هدایت د هدایت په بدل کې ګمراهي اغوښتله هغه سمه لارې پرېښوده نو غلطه لارې واغشته والعذاب او عذاب یې واغشته بالمغفرت د بخنې په بدل کې د الله تعالی طرف او د بخنه میلاویږي د عذاب نه نجات میلاویږي هغه پرېښود عذاب یې واغشته فما اصبرهم څومره صبر کوونکي دي علی النار په اور باندې دا هغه تنزیه غونته الفاظ دي چې دی په دې اور څونه صبر کوونکي دي څونه دي زړور دي چې داسې دی اور باندې ګوره د جهنم په اور صبر کړ دی لکه اوس د آخر زمانې چې کم دی دا سود والا وای نه هیوي موږ د جهنم اور ته ځان نیولې دی نه وي تا سره څه لخو کو د جهنم اور ته د دې نه معنا دا شوه چې دی د جهنم اور پورې مذاق کوي خندا ور پورې کوي موږ هغې ته ځان نیولې دی نو لکه دا ته تاسې یو ګپ غونته ښکاري ذلک بان الله دا په دې وجه بېشکه الله پاک نزل الکتاب بالحق نازل کړی دی کتاب په حق سره او دی د حق اختلاف کوي نو دغه سزا ورته به میلاویږي وان الذین بېشکه هغه کسان اختلفو چې هغې اختلاف کړی دی فی الکتاب په دې کتاب کې لفی شقاق بعید یقینا دی په مخالفت کې پراته دي بعید او ډیر لرې دي د حق نه اسې کسان ته پویا سمجدار نیکان تعلیم یافته وي خو الله وایي د دې د حق سره اړ واسطه نشته دي د حق نه ډیر لرې دي چې کوم خلک د الله په دین کې اختلاف پیدا کوي او د الله د دین ته نقصان ورکوي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله ان الذين بشکها کسان یکتمون چې هغې پټوي ما هغه احکامات انزل الله چې نازل کړی دی الله پاک من الکتاب د کتاب نه ویشترون او اخلی دی به په هغې باندې ثمنا قلیلا بیه سپکه اولئک دا هغه کسان چې دي ما یاکلون نه ډکوي دوی فی بطونهم په ګېډو خپلو کې الا النار مگر اور د جهنم ولا یکلمهم الله نه به دوی سره خبرې وکړي الله یوم القیامت د قیامت په ورځ ولا یزکیهم نه به پاک کی دوی لرا ولهم عذاب علیم مقرر دی دپاره عذاب درناک اولئک الذین دا هغه کسان دي اشتروا الضلالة چې اغوښتې دي ګمراهي بالهدى په بدله د هدایت کې والعذاب او عذاب بالمغفرت په بدله د مغفرت کې فما اصبرهم سون ډیر صبر کوونکي دي علی النار په اور باندې ذالک بان الله دا په دی وجه بشک الله پاک نزل الکتاب نازل کړی دی الله پاک کتاب بالحق په حق سره وان الذين بشک ها کسان اختلافو چې اختلاف کړی دی کتاب په کتاب کې لفی شقاق بعید یقینا دی گمراهی کی دی بعید او ډیر لري دی شقاق دی په مخالفت کی دی بعید او ډیر لري دی د حق نه صدق الله العظیم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم امين الحمد لله اللهم ارحمنا وارحمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصرنا وانصر امة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج كروبنا وكروب المسلمين اللهم اغفر لنا واغفر لمحمد صلى الله عليه وسلم پر سبا حضرت صاحب دی مشر رو وفات شوی دی غریب بیمار او د زړه تکلیف ورته هغه وفات شوی دی دعا وته وکړي چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي الله یې درجات بلند کړي الله دې ور سره ډېر احسان وکړي دې ته الله صبر جمیل نصیب کړي وصلی الله تعالی علی محمد جزاک الله خدای پاک خوشاله